آیا غواړئ د هیکینګ مهم کوډونه زده کړئ؟ آیا غواړئ هیکینګ زده کړئ؟ یا غواړئ ټولنیزې رسنۍ هیک کړئ یا ورڅخه خپله ځان وژغورئ یا د هیکینګ سره تاسو مینه لرئ یعنې غواړئ هیکینګ زده کړئ، نو همدغه ویډیو در سره تر پایه د ثبوت په ډول وګورئ ملګرو. زه پر خپل موبایل کې هیکینګ کوم. ملګرو تاسو هم کولی شئ چې پر خپل موبایل کې هیکینګ وکړئ. نو د همدې لپاره زما یوټیوب چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ. رجوع د موبایل سکرین ته ثبوت په ډول. ګرو همدغه ویډیو تر پایه وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ ما ټول معلومات یې سټیپ بای سټیپ یعنې د ثبوت په ډول درته ښایم. نور معلومات یعنې هیکینګ مکمل معلومات ماته یوټیوب چینل نه پرېږدي، یعنې کومه صفحه مې چې خړه کړې یعنې بولټ کړې مې ده نه ښکاري، همدغه مهم کوډونه دي دا ماته یوټیوب چینل نه پرېږدي، ځکه یوټیوب چینل همدغه پالیسي ده چې د هیکینګ یعنې د خلکو شخصي خاریم ته یعنې زیان رسول یوټیوب چینل نه پرېږدي. هو زه د ستاسو دپاره همدغه څخه تاسو غلطه استفاده هېڅکله نه کوئ ملګرو. تاسو چې ورسره مینه لرئ یعنې ورسره علاقه لرئ، تاسو ته زه همدغه ویډیو د ثبوت په ډول ښایم ملګرو. ویډیو تر پایه وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ ما. نو ملګرو همدا ډول یعنې مشخص کارونه پکې کیږي، یعنې مهم کوډونه پکې کیږي. نو ملګرو همدغه خلته تاسو ویډیوګانې چې ماته پر یوټیوب نه پرېږدي یعنې یوټیوب کې نه غواړي دغه ویډیوګانې تاسو چیرته پیدا کوئ، یعنې هیکینګ به تاسو چیرته کوئ، یعنې فیسبوک مستقیما فیسبوک یا همداسې نورې ټولنیزې رسنۍ هیک کول غواړئ، نو ماته په تاسو په کمنټس کې ووایئ چې لومړی د څه شي ویډیو یعنې د څه هیکینګ درته راوړم. وای فای هیکینګ ډېرو خلکو غوښتنه کړې وه، نو تاسو نظر به هم واخلم ماته په کمنټس کې ووایئ چې د څه شي هیک درته راوړم، یا واټساف یا نور. نو ملګرو تاسو چې دغه ویډیوګانې پر یوټیوب چینل ماته نه پرېږدي، تاسو به همدغه ویډیو تر کومه ځای کوئ، تاسو لاړ شئ زما د ویډیو ډسکرپشن ته. ډسکرپشن کې د ټلګرام چینل او د واټساپ چینل لینکونه پرته دي، هغه دواړه در سره فالو کړئ. د واټساپ چینل مې نوی جوړ کړو درته، همدغه هم در سره فالو کړئ، پر همدغه درته د هیکینګ ویډیوګانې اپلوډ کوم. نو د ټلګرام پر چینل باندې او د واټساپ پر چینل باندې دغه ویډیوګانې درته ټول سټیپ بای سټیپ اپلوډ کوم. نو کمنټس کې راته وایئ چې لومړی د څه شي ویډیو درته راوړم او مهم کوډونه د څه درته راوړم. ملګرو په کمنټس کې راته ویلی شئ او ویډیو ضرور در سره شیر کړئ نور ملګرو ته. ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري هم راشي. که چیرې زما ټلګرام چینل او واټساپ چینل زیات فالوورز پیدا کړي، نو دومره به زه درته خوندورې ویډیوګانې راوړم. نو همدغه ویډیو ته تاسو لایک در سره ورکړئ، زه نور مهم معلومات درته راوړم. او که دا چینل تاسو تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی ملګرو، نو چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ، ځکه چې همدغه نورې ټولنیزې رسنۍ یعنې د نورو ټولنیز معلومات یعنې نورې ټکنالوجۍ په اړه درته ویډیوګانې اپلوډ کوم. نو که تاسو دا چینل سبسکرایب نه کړئ، نو همدغه د هیکینګ معلومات پرېږدم یعنې نه درته اپلوډ کوم. ملګرو تاسو زما واټساپ چینل باندې او د ټلګرام چینل باندې ویډیوګانې کتلی شئ، پر همدغه چینل د ټولنیز یا د ټکنالوژۍ په اړه ویډیوګانې درته اپلوډ کوم. سبسکرایب کول مو هیڅکله هیر نشي پر همدغه چینل باندې، یعنې زه دا هیکینګ چې کوم پر خپل موبایل کې کوم ملګرو، صحیح ده، پر خپل موبایل کې هر رقم سیټینګ کوم ملګرو. تاسو زما هیکینګ سیمپل کتلی شئ چې زه ټول معلومات پکې ورکوم. نو دا مهم کوډونه پکې لیکم، یعنې تاسو باید دا کوډونه زیات یاد کړئ او په خپل حافظه کې در سره وساتئ یا در سره ولیکئ. نو چینل سبسکرایب کول مو هیڅکله هیر نشي، صحیح ده ملګرو. چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. کمنټس کې راته ویلی شئ چې لومړی د څه شي باره کې ویډیو راوړم. نو همدغه کومه صفحه مې چې خړه کړې دغه کوډونه ماته یوټیوب چینل نه پرېږدي. نو ویډیوګانې ځکه پر ټلګرام چینل باندې او پر واټساپ چینل باندې اپلوډ کوم، ځکه هلته دغه هیکینګ مونږ سره اجازه شته ده. نو ملګرو چینل او ویډیو شیر کول مو هیڅکله هیر نشي. د ثبوت په ډول مو تاسو کتلی شئ چې په خپل موبایل کې زه هیکینګ سم کوم او هیکینګ هیڅکله په
پر خاص په کمپیوټر کې هم نه کیږي او پر موبایل هم کولی شئ. نو کمپیوټر څخه مې زده او پر موبایل یې کوم. نو ملګرو تاسو کتلی شئ چې ټول صفحې کولی شم. یا د یو چا موقعیت راخله ملګرو. اوکې نو ملګرو همدا ډول هیکینګ درته اپلوډ کوم پر تلګرام یوټیوب چینل باندې. ویډیو لینکونه یعنې د واټساپ چینل تلګرام چینل په ډسکرپشن کې شتون لري. هم تاسو سبسکرایب او فالو یې کړئ ملګرو. ټلګرام چینل سبسکرایب کړئ او یوټیوب چینل یا واټساپ چینل فالو کړئ. نو همدغه چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. ویډیو هیڅکله هیره نشي. تر بله یعنې همدا ډول ویډیوګان درته اپلوډ کوم. یعنې تاسو خپله د ثبوت په ډول وکتو. نو ملګرو تر بلې ویډیو پورې زما چینل سبسکرایب کړئ. ویډیو ته در سره لایک ورکړئ. تر بیا ښې چارې کمنټس حتما راته وکړئ. ویډیو ته ضرور لایک ورکړئ. مننه.